رنگی امام مسلم رحمت اللہ تعالی علیہ مسلم شریف کی امام ترمذی رحمہ اللہ ابن ماجہ سے امام بیہقی اور صاحب دمشقات رحمہ اللہ نے طول دارہ نقل کرے عن ابی حریرہ و ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہما انہما شہدہ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہما دوار رضی گواہی ورگئی چی مونگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوار ایدل چی اغا مبارک وہ فرمائل انہو قال لا یقعد قوم یذکرون اللہ چی کما دلد اللہ پا ذکر کے مشغول بھی ناس بھی اللہ اللہ ذکر کی لا الہ الا اللہ ذکر کی اللہ ذکر کی خدا خدا ذکر دا پارا ناس بھی اللہ حفتهم الملائکہ مگر دا چھ فرشتی آغا دلد طول طرفون نہ کی رہی وغشیتهم الرحمت او رحمت پہ وڑی ونزلت علیہم السکینت او سکینہ پہ نازلی گی وذکرہم اللہ فی من عنده او اللہ جل مجده دا ہوئی ذکر خپل مجلس کی دا فخر پتور بانے کئی دارنگی علامہ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ جامع الصغیر او پر روایت عبد بن حمید داغد تفسیر پر روایت سرا جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ دل تک یہ طویل حدیث بیان کرے کہ وفی حدیث طویل لأبی ذر رضی اللہ تعالی عنہ کہ اولوی حدیث مبارک دا ابو ذر رضی اللہ عنہ پر روایت سر بیان کرے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد نقل کئی چی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ماتا و فرمائے ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمائے چی اوسوی کب تقوی اللہ زدات دا اللہ دا تقوی وسیعت یعنی تاکید کا عمر فَإِنَّهُ رَأْسُ الْأَمْرِ كُلِّهِ چه دا تقوی چه دا در طول سیزن جر را دا دا در طول سیزن اصل لے او بیو فرمیل وَعَلَيْكَ بِتِلَاوَةِ الْقُرْآنِ وَذِكْرِ اللَّهِ او دا قرآن پاک دا تلاوت او دا اللہ تعالی جل جلالہ دا ذکر احتمام کوا اے ابو ذر صاحب دا اللہ دا کتاب دا تلاوت احتمام کوا اور دا اللہ دا ذکر احتمام کوا فَإِنَّهُ ذِكْرُ لَّكَ فِي السَّمَائِ چھ پدی سر با اسمانونو کی تیاد ولیش ستا ذکر بکی وَنُورُ لَّكَ فِي الْأَرْضِ او ستا دا پارا بزمک کی دا نور سبب جوری ستا دا پارا بزمک کی رناوی نور بی او باسمان کی بستار تذکری کی نو تلاوت دا قرآن عظیم الشانم کوا دا اللہ ذکرم کوا ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمائی بیراتو فرمائی چا اکثر وقتنو کی چپ اسے گا چی دنے کئی نبغیر سے خبر نوی گڑی وڑی خبری قدول خبر خلینا مو باس زکا چی دا چپوالی چی دے دا چپوالی دا شیطان لرکی انسان نے لرکی اور دن پکارونو کی انسان سارا مدد کئی دا چپوالی زکر چی حدیث شریف کی راغلی دے بخاری شریف چی اضافاتک الادب فلزم سم کل چی ادب دا نفوت شبا چپوالی دا بہتر چی انسان چپ بھی بیاتی بیاتی بھی نکی نور خبری دکا چی دا خبری خوبا جبی سر روزی
او دا الفاظ چې په جبه روزي نو الله جل مجدوه فرمی چې ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. اس لفظ ما دا بنده دا خرید نوزی خود که اوزی نمور پسیم فرشتا را گولی دا اغای محفوظی نو که خی خبری دو که بری دیغا محفوظ کیگی بیا با دا قیامت پورت بانی در دا پیشکی چه اقرأ کتاب کفا بی نفسی کل یوم علیک حسیبا نن دیدو نن رس پل دا من نامو بخپل بانی اولولا تا دا پار دا خپل زانی صاحب ایساب کتاب کافی نو بس چپ ہو سیگا. بیا ورته فرمایي چې د ډېرې خندا نه هم ځان ساته چې په دې سره زړه مړ کېږي او د مخ رونق پې باندې ختمېږي. نو ډېره خندا مه کوه. بیا ورته فرمایي چې جهاد کوه چې زما د امت فقیري امداد دا جهاد زما د امت فقیري ده نو جهاد هم کوه. بیا یې وفرمایل چې د مسکینانو سره محبت کوه اغوی سره کینا او د ځان نه کم حیثیت خلکو ته ګوره چې تا نه په درجه کې کم دي تا نه په مالی لحاظ د بدن په لحاظ په هر لحاظ سره کم حیثیت والا دي هغې ته ګوره او د خپل ځان نه پورته خلکو ته مه ګوره. دا د نبی علیه السلام وصیتونه دي حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه. او د خپل ځان نه پورته خلکو ته مه ګوره چې په دې سره د الله تعالی د هغې نعمتونو بې قدري پیدا کیږي کوم چې تا ته الله تعالی درکړي. بیا یې ورته وویل چې خپلوانو سره تعلقات د تعلقاتو جوړولو فکر ساته اگر چې هغوی تا سره تعلقات پرېږدي. بیا ورته وفرمایل چې حق خبره ویلو کې شک شبه مه کوه اگر که په چا ترخه لګي. بیا ورته وفرمایل چې د الله تعالی په معامله کې د چا د ملامتیا پروا مه کوه یا ابوذر صاحب. او ورته بیا وفرمایل چې ستا خپل عیبونه د نورو په عیبونو کتلو نه منع نه کی دا منع کی ستا خپل عیبونه دي د نورو خلکو د عیبونو کتلو نه منع کی او په کوم عیب کې چې په خپل اخته یې په هغې کې په نورو غصه مه کوه. دا د نبی علیه السلام وصیتونه دي. اے بزر سے د خط تدبیر نه زیاته هیڅ عقل مندی نشته او ناجیز کارون نه بچ کېدل بهترینه پرهیزګاری ده او د خوشخلقۍ برابر هیڅ شرافت نشته. دا کلمات چې نبی کریم علیه الصلات والسلام د وصیت یعنی تاکید په طور باندې حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلی دي دا په جامع الصغیر کې جلال الدین سیوطی رحمه الله پریوید در تبرانی او د عبد بن حمید در تفسیر په حوالی سر بیان کری دی. والله اعلم. درود شریف به نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم معنی وائی اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلیه و بارک و سلم علی صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ.